السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. طول من والتا أو قدر من رونو خندتا زمارة رب نبياء وبير دا اختر مبارکی او الله سبحانه تعالی دا سه خوشالیا نه پتا سو باندې پمنګ باندې او پدې ټول امت باندې الله بار بار راوړي. یو اهم خبر او اهم تنبیه د ټول لپاره هغه دا ده چې ډیرو ملګرو ما سره د مینې د لاسه الله سبحانه تعالی دا وی مینه محبت قبول کی او کیدی شی الله عالم باز دیسی زما د بدنامولو لپاره ان شاء الله ګومان نکوم چې مسلمان باندې شکار کوي. زما په نوم باندې فیسبوک صفحه پانه یا پیج یا آی ڈی جوړه کړي یا په واتس اپ باندې زما په نوم ګروپ چلی یا په ټیلیګرام یا په وی چیټ یا په انسټاګرام یا په ټویټر باندې او دې نور چې کوم مواقع تواصل دي په انټرنیټ باندې نو زه دا ټول نه برات اعلان کوم. دا نه چې لکه که څوک ماته وایي چې موږ پکې ستا د رسول نه شرکو بیانونه ډېر ښه کار دی کوي او زه هم دا غواړم چې زما بیانونه زما درسونه دا چې څومره نشر کېږي دا نشر کې دا به ټول لپاره صدقه جاریه او الله یې تاسو سره محبت وکړي. خو بعض خلک داسې شتي چې زما په نوم یې صفحه جوړه کړې، زما په نوم آی ډي چلی یا پرې زما تصویر لګېدلی او په هغې باندې داسې څه نشر کوي چې هغه د صحیح منهج خلاف وي، د قرآن او حدیث د منهج خلاف وي. نو د عوام بې تحقیق نه کوي، نو هغوی دا وایي چې دې باندې خو تصویر دده دی یا نوم دده دی دا به ده نشر کړي. نو ځکه زه د هغې نه د برات اعلان کوم. صرف دا یو صفحه ده چې د هغې تقریبا د متابعین او فالوورز څه د پاسه درې لاکه دي، دا زما په اشراف کې چلیږي او درې نور ملګري نشریات هغوی کوي. الله سبحانه وتعالی د هغوی له جنتونه ورکړي او الله د هغوی له جهود قبول کړي. خو دا یو صفحه زما په اشراف کې ده، د دې نه علاوه چې څه دي د هغه ټولو نه زه د برات اعلان کوم. نو ما هغې کې څه نشر کړي، ها که زما ویډیو یې زما خبرې زه د هغې ذمه وار یم، خو د دې نه علاوه که څه لیکل نشر کېږي یا بل څه ویډیو نشر کېږي یا هر څه چې زه د هغې ذمه وار نه یم او نه هغه زما په مشورې سره یا په رای سره هغه نشر کوي. بله خبره، زما په نوم باندې بعض کسان چاندې راټولوي او یا د خدمت وی چاته او دا وته وی چې دا ابو حسن ویلی دي. بعض کسان د مخکې ورځو کې دغه خبر شوه ما پاکستان کې هغوی چانده کوله وی دا ابو حسن ویلی دي د جماعت او مدرسې دپاره. او یو کس به ګیله ده دغه کوو چې خلکو ته به دا وی وی د ویزی دي چې څوک د ده سره سبق ویل غواړي نو هغې دپاره موږ سره وی زی ده او اډوانس کې په هغې کې موږ لس زره یا شل زره روپۍ لو د خلکو نه دغه روپۍ راټولولې. او دغه شان بعض نورو کسانو زما په نوم باندې د خلکو نه ډېرې پیسې اخیستې دي. نو زه دا وایم هر هغه څوک چې تا ته زما په باره کې څه ووایي نو بغیر د تصدیق نه دا کار به دروغ ګڼلی کېږي او دا به یو دوکه او فریب وي چې څو پورې زما دستخط او مهر پې نه وي، چې څو پورې زما د ټیلیفون خبرې نه وي، چې څو پورې زما د ویډیو یا بل څه داسې ثبوت نه وي نو دا خبره به دروغ وي. په دې کې ډېر زیات احتیاط کوي. د الله سبحانه وتعالی په رحم او کرم سره او دا ستاسو اوچت اخلاق دي او دا ستاسو هغه دینداري ده انشاءالله چې تاسو ما سره ډېر زیات محبت کوي. نو د ډېر محبت د لاسه چې څوک چاته زما نوم وایي نو هغه به تحقیق هم نه کوي، خو هغه کار وکړي کوم چې ورته هغه وایي نو هغه دروغ وي او هغه دوکوي
او د خلکو نه زما په نوم پیسې را جمع کولی، نو په دې ټولو خبرو کې احتیاط ډېر زیات کوي. دا زما په تاسو باندې بدګماني نه ده، دا نه زه تاسو ته دا ویل غواړم چې تاسو دا وکړو دغه وکړو، خو بیا هم علی الاقل زما دا ذمواري جوړېږي چې زه تاسو له دا تنبیه او دا میسیج تاسو له درکم، داسې نه چې زما په نوم یا زما په تصویر باندې او څه صفحه آی ډي وی نه وو غلط څه نشر کوي او تاسو دا وایي چې دا به دویلي او په هغې عمل وکوي او د قرآن او حدیث خلاف وي، یا زما په نوم باندې ته څوک ووایي چې پیسې په کار دي مدرسې له جامعې له یا د ده شخصي ضرورت دی، دا ټول به دروغ او دوکۍ بغیر زما د تصدیق نه. الله سبحانه وتعالی زموږ د ټولو حفاظت وکړي، الله سبحانه وتعالی دې زموږ ټولو مسلمانانو ملاقات دی یو بل سره په جنت الفردوس کې وکړي، او الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ټولو مصیبتونه حل کړي، چې څوک بیماري الله دې ولا شفا ورکړي، او په چا چې قرضې الله دې دغه قرضې په خیر سره ختمې کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.